په هغه وخت په ما کړلې خیرې نه لګېدې په کوم وخت چې ستا په ځمکه خپې نه لګېدې او تا راکړې راله راکړې راله راکړې راله راکړې تا راکړې راله راکړې راله راکړې راله راکړې ګلمخیه په یارۍ کې مې دوکې نه لګېدې او کولې به یې هر وخت خو د زړه یې نه کولې کولې به یې هر وخت خو د زړه یې نه کولې په ما ځکه خیرې مې د بیبې نه لګېدې او سرتورو پښتنو ته د صادرو ضرورت و سرتورو پښتنو ته د صادرو ضرورت و سیاله زمونږ کور په کور جانډې نه لګېدې ډېره زیاته یو کلام بل په ما دې وکړو انتظار مړه دا تشی شو نو ته بیا رانغللې یار مړه دا تشی شو نو او یو ورځ هم لا نوړو سوات ته د چکر دپاره یو ورځ هم لا نوړو سوات ته د چکر دپاره یو ورځ هم نه شولې وزګاره مړه دا تشی شو نو او د ملک بادشاه مو چرته سم سړی ونه ټاکلو د ملک بادشاه مو چرته سم سړی ونه ټاکلو چې کم یو کینی وي غدار مړه دا تشی شو نو او هر وخت لګی چې ناوخته دی ناوخته دی بس هر وخت لګی چې ناوخته دی ناوخته دی بس هر وخت کاریږي درته پلار مړه دا تشی شو نو او یو بابا ویل شکر د خدای زما اووه زامن دي یو بابا ویل شکر د خدای زما اووه زامن دي خو یو مې هم نشو په کار مړه دا تشی شو نو او ښکلی خو ډېرې خو وفا درکې بیخي نشته دی ښکلی خو ډېرې خو وفا درکې بیخي نشته دی ستا نه لوګی او ستا نه زار مړه دا تشی شو نو او سیاله ستا غزل مدام داسې ګډوډ غوندې وي سیاله ستا غزل مدام داسې ګډوډ غوندې وي خیال خو ساته لږ د معیار مړه دا تشی شو نو لالیه ما ته بهانې جوړې که او ښې جوړې که او د اغیار سره رشتې جوړې که او ښې جوړې که او د یو جینۍ نامیل وشلېدو شیخ چغه کړله د یو جینۍ نامیل وشلېدو شیخ چغه کړله ویلې مالې ته تسبیح جوړې که ښې جوړې که او جانانه کلی خو به خامخا وسور اخلي نو جانانه کلی خو به خامخا وسور اخلي نو چا درته وی تورې جامې جوړې که او ښې جوړې که او چې دغه خلکو ته د مخ په ځای ضمیر ورښایي سیاله څو داسې آینې جوړې که ښې جوړې که